السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم تاج بادر کاروان او تاسو ګورئ چینل خیالونه. هیله لرم چې روغ جوړ او ژوند ته به تازه یې. په نننۍ خپرونه کې موږ سره ډېر دروند شخصیت او ډېر ګران مشر په اتفاق پښتو ادبي ټولنې باني غړو کې شامل دی او په کراچۍ کې بلکې که موږ ووایو چې د وړومبۍ ادبي غونډې بنسټ دوی ایښودی نو دا حقیقت دی. دې سره سره د غمګین صاحب نه به خوندور کلامونه واخلو. غمګین صاحب د کلامونو اورېدو نه مخکې موږ غواړو چې تاسو کتونکو سره خپل رسمي تعارف وکړئ. ستاسو ډېره زیاته مننه چې تاسو دلته کې راغلی او په ډېر کړاو راورسېدئ. او تعریف خو زما دی چې زه د ضلع سوات پیر کلي زما پیدایش دی، مټې سره خواته. او زما نوم مور پلار فضل خالق ایښودی او هغه وخت کې چې زه د سکول په وختونو کې وم نو ما ځان له خپل نوم غمجن ایښودی او د غمجن مراد دا دی چې ما به دا مرثیې او چې کوم ځای به جنګونه منګونه نو دغه په هغې باندې به ما لیکل کول. نور دا عام ما ته پته هم نه وه غزل څه ته وایي او لوبه څه ته وایي، نظم څه ته وایي. نو سټارټ هم خلک د دغې نه اخلي نو او ما چې کله دغه شروع کړه نو بیا ما ته وروسته پته ولګېده چې یاره دا خو هم غمګینې دغه دي قصې دي. نو بیا چې زه لکه ګډالي ته لاړم په سن 1978 کې نو هلته کې بیا ما لږ لږ لیکل شروع کړو. بیا چې زه واپس رالم واده مې کړو، واده نه پس ما ته پته ولګېده چې کله ما وحدت اخبار شروع کړو نو د وحدت اخبار نه وروسته ما ته پته ولګېده چې شاعري څه ته وایي او قافیه څه ته وایي، ردیف څه ته وایي، دغه څه ته وایي. نو دا ما د هغې نه بیا زده کړله. نو دا زما په خیال چې مونږ د اتفاق پښتو ادبي جرګه د سن 1988 کې مونږ شروع کړې وه، 87 کې نه 86 کې مونږ شروع کړې وه، په 87 کې بیا مونږ جرګه جوړه کړله. او د دې نه مخکې هم غونډې منډې شوي دي ډېرې زیاتې، خو لکه خلکو بیا وروسته وی چې رضا خان نتار صاحب دی الله پاک وبخښي سره د خاورو، هغه وی چې لکه زمونږ هم جرګه وه خو لکه راینا هم وه څه دغه یې نه وه او جرګه اوس داسې وه چې اتفاق پښتو تر اوسه پورې هغه خپله وجود راکاږي تر اوسه پورې شته دی. مهرباني. ماشاءالله زبردست. ګرانو کتونکو تاسو وکتل ګران مشر فضل خالق غمګین صاحب په کراچۍ کې د پښتو د ادب دپاره ډېرې منډې تړلې او ډېرې هلې ځلې کړې دي. غمګین صاحب موږ غواړو چې تاسو زموږ کتونکو ته دا ووایئ چې تاسو یو کتاب دریاب چاپ کړی چې په هغې کې تقریبا د کراچۍ په هغه وخت سره چې څومره شاعرانو دغه ټولو تذکره وه، دغه کتاب په باره کې تاسو زموږ کتونکو ته ووایئ چې دا کتاب تاسو په کوم سن کې چاپ کړی او دغې موضوع سیسټم څه و؟ نو هغه خو ما دا خبره تقریبا هر ځای کې کړې ده او چې کله هم زما نه سوال شوی دی نو ما دا ویلي چې لکه د دې ځای کله چې ما د دریاب د چاپ کولو اراده وکړله د کراچۍ نه نو زما خپلو ملګرو ما پورې پیشاړې کولې، ځکه چې هغه وخت کې زما د چای و کیبین و ما به چای پخولې، هغه کیبین هم داسې رادار نه و داسې خړ پړه دغه والا نو هغوی به وي غمګین د اسخا کیبین ته وګوره او د ده د پیشاړو ته وګوره موږ پورې پیشاړې کوي چې لکه زه کتاب چاپ کوم ده ته وګوره کتاب چاپ کولو ته وګوره. زما ملګرو ما لکه کلامونه خپلو ملګرو نه راکول او د هغې وجه دا وه چې لکه په ما اعتبار نه و بروسه نه وه د خلکو. بیا زما مخالف تقریبا طاهر افریدي صاحب د الله پاک وبخښي لاړه د بخاني شوریاز تسلیم الله دې وبخښي د دې کومه چې ډله وه جرس ادبي جرګه نو د هغې دا دغه وه چې لکه تاسو 10-12 شاعران د کراچۍ لکه چې کوم ښه شاعران دي هغه چاپ کوي او چې کوم د عام شاعران دي دا به عام د فوټبال شاعري او ما نو بس دا وی دا نور مه چاپ کوه. بهرحال زما تاسو ته لکه چې مخکې ما ووایي چې لکه زما خبره صرف دا وه چې لکه ما د دې پټې خزانې نه عبرت اخیستی و چې په هغې باندې دا دغه شروع چا وي قلندر وموندلې به وي دا دغه ده نشته لکه دا جعلي ده جعلي کتاب دی او د هغې په دغه کې همیش خلیل صاحب بیا وی چې بهی دا شته دی نو دا دغه نو ما ځکه د دې ځای نه د دې ملګرو دا کتابونه دغه راغونډ بیا ما د اخبارونو نه د رسالو نه د کیسټو نه دا کتاب دغه راغونډ کړي دي او ما دا کتاب بیا چاپ الان کې ما دا اعلان کړو په ټولو اخباراتو کې په رسایلو کې دا دغه راغلي دي چې لکه د کراچۍ نه دریاب نه مې کتاب چاپ کېږي فضل خالق غمګین دا کتاب چاپ کوي تاسو خپل قلمونه ولګېد لکه چا نه راکول بیا به ما او سیدوال صاحب د ناسو الله پاک دې وبخښي هم د بخاني
نو ما هغه به د دې اخبارونو او دې ځایونو دا دغه کلامونه راغسته په دې کې بیا موږ دا چاپ کړه. دا 1954 کې بیا دا کتاب چاپ شو او په 1998 کې غالبا په هغې باندې بیا دومره لیکلو شو، دومره د هغې هغه دغه وشول چې شاه ولي خان سیدوال بیا په خپله خرچه باندې د غمګین دریاب په نظر د اهل نظر چاپ کړو. نو لکه د هغه ناوې نه ډولۍ ښایسته ده ځکه چې زما کتاب اخباري کاغذ و، سیدوال صاحب بیا ډېر ښکلی کتاب چاپ کړی او دا دغه دا سیدوال صاحب کتاب دی او دا دریاب کتاب دی. زبردست. ګرانو کتونکو، غمګین صاحب د طنز و مزاج سره سره ډېره سنجیده او ډېره ښه شاعري هم کوي. راځئ د دې نه خوندور کلامونه ورو. غمګین صاحب تاسو ته خواست چې زموږ کتونکو سره خپل خوندور کلامونه شریک کړي. نو لاول یو پیروډي ده، که هغه راته یاده شوه ښه ده، که نه بیا بله تیاره به چې دا به راته ووایم. پنجابي یو ګانا وه، ډېره زړه ګانا ده چې اس جان کی میٹھی لئی اکوے، اس جان کی میٹھی لئی اکوے، جھوٹ موٹ دپا لے تکوے تو ساڑے والے تک سجنا، یہ ساڑے والے تک سجنا، چپخ کڑی دی په وخه کې پالک وې، چپخ کړي دی په وخه کې پالک وې، بیا ډوډۍ د جوارو شکورو سره ډک وې، نو کړی به یې ډېره وې مزه، اجي کړی به یې ډېره وې مزه، چې دعوت دی لاره کلی وې په پان کې، چې دعوت دی راله کړی وې په پاڼ کې، ته بیکاڼې دې سېزلې وې چوکاڼ کې، ما انکار کولی ته راته ډېر کلک وې، نو کړی به یې ډېره وې مزه، اجي کړی به یې ډېره وې مزه، اس جان کی میٹھی لئی اکوے، جھوٹ موٹ دپا لیای تک وې ته ساړې والې تک سجنا، په دعوت کې دوه څیزونه به سیوا کې، په دعوت کې دوه څیزونه به سیوا کې، پسې وګرځه مولۍ به را پیدا کې، لسې ټینګه د مولۍ نه پسې چک وې، نو کړی به یې ډېره وې مزه، اجي کړی به یې ډېره وې مزه، نو اشنا وي ستا دعوت په دواړو سترګو، اشنا وي ستا دعوت په دواړو سترګو، چې دولت وي نه کمیږي بیا په چرګو، نو کاش چې زه هم د دې کوز کلي ملک وې، نو کړی به یې ډېره وې مزه، اجي کړی به یې ډېره وې مزه، د دعوت نه پس وتلی وې په سیله، په ټانګه کې نه جوړ کړی مو وې ټیله، واګي ما سره د تا سره چابک وې، نو کړی به یې ډېره وې مزه، اجي کړی به یې ډېره وې مزه، ته چې رالې بې دیدنه لاړې بېرته، ته چې رالې بې دیدنه لاړې بېرته، نو یې غمګینه اوس به تا ګورم چرته، دروازه باندې دې کړی ټک ټک وې، نو کړی به یې ډېره وې مزه، اجي کړی به یې ډېره وې مزه. ډېر زبردست، ډېر بهترین. ګرانو کتونکو، تاسو د غمګین صاحب خوندوره پیروډي واورېده. غمګین صاحب غواړو چې زموږ کتونکو سره تاسو یو سنجیده کلام هم شریک کړي. صحیح ده. د دې کلام نه مخکې درته یو دوه هایکو هم وایم، او هغه هم دغه نه وي، دا سنجیده نه وي. ارشاد. په ځان پوی نه شومه په جوش کې راغلم، په ځان پوی نه شومه په جوش کې راغلم، رونه یې راغله بیا خبر نه شومه، په هسپتال کې بیا په هوش کې راغلم. ډېر ښه، زبردست. بله دی چې لکه د ولو میانځ مې د ګرمکو نه ډک، زما لاسونه ورته نه رسېږي، یو شپېله راشه لږ مې وګروه. دا به راته یو کلام بولویم، دا هم طرحي کلام دی، چې تصور میں پرنګون ګلکاری کولا، چې تصور میں پرنګون ګلکاری کولا، نه جوړېده خیال تصویر کمې خواري کولا، نه جوړېده خیال تصویر کمې خواري کولا، چې تصور مې پرنګونو ګلکاری کولا،
و مزاجونه زمونږ بیل هم عادتونه جدا و مزاجونه زمونږ بیل هم عادتونه جدا ما پرې کوله ګل پاشي یار سنګباري کوله ما پرې کوله ګل پاشي یار سنګباري کوله زما پښتون فطرت د خپل انکاروان اوړېده زما پښتون فطرت د خپل انکاروان اوړېده کای ارسو رات جرګې منت زاری کولا کای هرسو رات جرګې منت زاری کولا د زړه ورغلی کوشیرونه مې بیا ورېدا دا زړه ورغلی کوشیرونه مې بیا ورېدا چې د رقیب سره اشنا مې رازداري کولا چې د رقیب سره اشنا مې رازداري کولا هغه پخپل دام کې خکیل دې هیڅ نمني هغه پخپل دام کې خکیل دې هیڅ نمني چا چې زما د مرګ د پاره تیاری کولا چا چې زما د مرګ د پاره تیاری کولا د غمګین زړه د هر ارمان قاتل پې جنم دی د غمګین زړه د هر ارمان قاتل پې جنم دی دا زه چې چپ وم دا مې ستا پردهداري کوله دا زه چې چپ وم دا مې ستا پردهداري کوله چې تصور مې په رنګونو ګلکاري کوله نه جوړېده خیالي تصویر کمې خواري کوله ډېره زیاته مننه ستاسو ګرانو کتونکو دا غمګین صاحب چې تاسو واورېدل ډېر خوندور کلامونه یې موږ سره شریک کړل د دغه شان خوندورو پروګرامونو لپاره موږ سره اوسئ د الله په امان